ټینډه به خروم نه خوړي خرو سمخني ها مبارک شه خرو به نه خوړي خدای پاک سه مهربان باچا الله زه څه خوند خو نه راکوي چې سبزی ګران وورم داړه مې باغ چې دوړو ګرانواله وارم داړه مې بادا کړي چای کړي چای خو د بنده اسرم کړي و بندم دې سټیج ته ورسولو مغه بنده اوس درکې غشي منډي خدای هم پرېښي چې خدای هم پرېښو زه وګورم چې دا بنده اوس په تاسو ارزاني راولي ترنه نہ پوری دی پسی لگی مہنگائی خلاف صاحب ابو کرتان مہنگائی خلاف جلسہ مہنگائی خلاف جلوس مہنگائی خلاف لانے ادم مولیاں ما عورت جلسہ کرے مہنگائی خلاف جلسہ سجی میں گئی ویلے کیا حالے سارا ظلم ہے مال بڑا شکر ہے یہ تا مزہ کی تا کیڑا موٹ اور باپان ولاڑو نوابان ولاڑو چابچ یاسین والقران الحکیم غلی غنده میں اور دل پر آرام کی نہیں کو گنم را تو خڑ رحم خلی دا مرگ پنارا ٹاپی کا وہ خنزیر مر دے اس پہ تبارک الذی ولی شرما او سورۃ یاسین پہ شرما ہوئی منگد نصورہ پختنی مکہ وا خدای چې سکه یې مونږ سره ډېر خدای خدای ظالم دی که عادل دی اصلي طاقت په دې کائنات کې د خدای دی که د بېنظیرې دی نه د بېنظیرې دی نه که د خدای دی نو جومات ته راشي او خدای ته رجوع شي که بېنظیره درته د پلار غوندې قیمه کوي خدای کولی شي که نهشي سرک تا پا جلوس را ویستو باندی و سر با پرتال باندی و پا پلانی باندی مینگایی کرایت مینگایی بیا مینگایی خلاف ستا دا ملک حکومتو گو دا مینگایی خلاف رانیو سی سو پا غبرگو که نی پا غبرگو تی لاسون تپوی و نظرم نلی پا دفترو که ناستی یو پا تپو رانده یای نظرم نلی پا غبرگو که نی گرانی راوستا چاو تنیسی چو نیسی گاڑو والا نن بایا او نن بایی کور روانی تکڑی دی دا غنم نن بایی کران دی مجسٹریٹ براشی نن بایی با بوز تانی لیچی بوزی ام ارزا لے گور خدا پی جندلی مرزا سے دا سی چشمی لگو چی در تو گو ریڑ در نبوٹی دی کانون دی لاس کے واغر تین بٹا چی فوٹ کی پی پرچا ہوئے کچاروں کی دے وکیلانو مغالنگ شی دے ہردلیانو مغالنگ شی دے دیکھ پور روان شی تے زر دوزر روپے ہوئے جیل لم پکیلار شی ورانے سو کئیو سزائی چالا ملائی میں گئی نن بئی راو سکی سبزی چی دے سبزی فروش گرانا کڑی دے او دا خپل زیونه بیا وګور ورشي تاسو پی ڈی اے بلڈنگ وګورئ پی ڈی اے والاو دو بلڈنگ غنی ولی دی یو دا بارڈر لین بلڈنگ کرایا وا ورا چې څومره کرایا ورکای یو په مال روډ کې کوم بلڈنگ دی د پی ڈی اے کارکردګي ما ته وخایا چې پی ڈی اے د ملک لکړی سي کڑی تھی سرک او خایا کسہ او اول دی جماعت نے چتا سو بارو زی دی جماعت نے دا پیت چی تیر شوی دے دو بو پا دی خورا زی کنا کنا اسمان تا گوری چی را زی دا بار چی او زی دا کسہ او گوری پی پی پا کی تیر کڑے خخت امدا سی پرتی دی باغو دی چخپی خوگی گی پی لس سر را ٹوکرے بوئی دا پیپ کدرے پٹکرے بوئی
دا پی ڈی ایف او به یو غوړی پمپونه ورته جماعت کې لګولی دي په پمپونو یې راکړو خپل بلډینګونه یې وګورئ بیا یو شرمخ ساتلی دی په پی ڈی ای کې یو شرمخ ڈپٹی ڈائریکٹر دی که څوک چونه کوي چونه اوم دی ورپسې راشي یو ورسره مجسٹریټ دی یو کودال سره غوندې دی آراشی نقشہ دی جوڑا کری پولیس ور سرائی سے توپکی ور سرائی کینا کینا مروڑا مطبرتی کو دان سرائی گندی وہی جا جب قانون خلاف چونہ کیا و نقشہ دی ندا پاس کر اس میں کتالا دو ذرا دری ذرا سلور ذرا روپے در کری فضا خیر دے کوا خو لگا دا سی پٹھا وندی تاکیق دیو کی دے دل تراغلے و بالا مانے کی ویلا چا جا خلاف قانون دے مال تن ازدی ورشا تن ازدی ورشا چوستے کی مکو موکنا دستا ملک دے دستا سو وطن دے دا ملک وطن خبر نہ دا دا زمون اعمال دی چر ترا باندې د پولیس په شکل کې نازل دي چر ترا باندې د کچرو په شکل کې نازل دي چر ترا باندې د تاڼو په شکل کې نازل دي چر ترا باندې د کارپوریشن په شکل کې نازل دي چر ترا باندې د پی ڈی ای په شکل کې نازل دي رنگ رنگ شکل کې د خدای عذاب دبا کوي رنگ رنگ یو عذاب نه چې خلاصي کې بل عذاب بدې کوي بل نه چې خلاصي کې بل عذاب بدې کوي بل نه چې خلاصي کې بل عذاب بدې کوي تاسو په ځان پوهیږئ نه کار د چا دی او ته ګیله چا نه کوي کار د هغه دی غواړې د بنده نه خدای وایي زه دا بنده دې درته پوره کړي بیا په هغه خلکو پسې روان یې او ګرځي ورپسې چې ته ورته بار د سپي غوندې ناست یې د سپي غوندې او هغوی دننه کیکونه او پسپیانې خوري او چرګان خوري ته د سپي غوندې بار ناست یې او شنې چایم نیچي نیست خدای ډېر ښه کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کی بے نیازی کا سکی دیا سو پورے چپ صحیح مانو کہ اللہ تزان سپار لے نہیں او دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس تمزان سپار لے نہیں او ستا سورز خیش ونو دا گیر بد سپی پا کنا ولا خواه رز بنا گوه رسوا بای زلیل بای بچی گوری ام اے کڑی دا ام اے کڑی دبل ام اے سی بی اے سی ایف اے سی چپراسی توب نیشتا چنو کرش چپراسی توب پا سکولونو کی ہوگو را بیا سال جوڑ کرے یہ سکولنا چی بلتا بوزے نو ٹیسٹو نے مقرر کرے دا سے ٹیسٹ یعنی تب ہوئے چی دا پا لندن کی جوڑ دا سکول دے اگر عرض میں یہ سکول پرنسپل تا ٹیلیفونو کو مال دالے کو جی ٹیسٹ کی فیل شے ہوئے دے ٹیسٹ کی مال پرنسپل شے پاران کیے نا تا په 15 سال وی خلک کې د الکانو ته چرته میخ جوړول خو دي میخ جوړول 15 سال وی خلک کې ستاد سکولونو او کالجونو یونیورسيټو خو یو سرک جوړول هم نه دي زده کړی چینیان هم ورته راوستي دي کوارډ هاي وی ته جوړي بیا به دا حرامي تخم چې دا ستاسو اوس کم دی آئنده دا حرامي تخم چی گوری دو بلیٹ پا دکان کے بھئی چی گوری دو ویڈیو گیم پا دکان کے بھئی
چې ګوري د بيسيارونو په دکان کې وای دا حراميان بیا سبق چې کور نه راوځي بازار ورته د ډمټوب دی پودې کور نه چې راوځي بیا سبق وای یا به ټیسټونو کې پاس کی تیر اورته کیدل ته یو خبر را اسی دې ځان ته ګوري را لږی او زیاتې کیږي را سره ډېر زیاتې دی او سچن دی زما لور دا یو پنجاب گجرات ته کده علی گجراواله دی اتیا کالو بوډا دی غلا می ورکړې دا زما لور د پنځه لښپاړس کالو د زما لور سر سره وخت نه تیرې او ظلم دی اخلاصو مې غای پرې دینه مال ورکړې دی دا قدر نه مټی ځکړې و ول نو ورکړې مې و بس ازوی مې روم مر څومره روپۍ ته راستې ویل وایز زره مال دې پنجابی لم په وایز زره ورکړې و ویل یاو ول سپکې دلالانو پړلې وی مال خرا وا میخه خر قچر ټټو چې څوک خرڅ کی به پښتنه کوي وی چې نه مالدا خو خرا و تاسو په وایز زره د دلالانو په خلې خرڅ کړ نو سي ته پښتنه کوي یار اوری پریت شمنو مال دلا ملک دے اس کا دے خدے لے میں ٹاپ ورکو را باندی را پوٹے ہو کو پولیس مانی سی کینی چی پلا توی پا دے مورو خیجم چی دا غل متیا دے دس پیگ مونا راو باز پلا تو پیگ خیجم چی تا خدای حلاکا کا چی حلاکا شی دا تیا کالو بودا تا تا دس پینزل اس کالو جنے سنگا ورکو وای ستاب ملکی دا رواج نی دا زمان پا دیا پریدو کین دی کخدای پاکی بنیادو باس بودا سڑے با او دا شپارا سکاری جنے بورتا حلکا والی دا کرتو چا خدا چو شاک والکی سکونا تا سو خیال دا مور پلار با یعنی پیسو دا پا د جینه ژوند تبا شکل نو زما دي ځانو چې د کبل دا پوزیشن دی دا حالت دی چې مور لګي لور د خې غوندي خرڅي بس کی مال خطا پنجابي ما تراول والله کزه دې پرې نو یو ظلم نه دی چې مونږ یې کوو اصلي ظالمان اصلي چرته ظالمي بيدینه مونږ یې مرګري چرته ظالمي بيدینه پلیت مرداري مونږ یې مرګري بيدینه دي چې پلار شم لته ورک د ما ایمان دار ما په خدای قسم دی زما د پلار او دیو پردي سړي جرګه وه د تماچې سره کیسه و په جرګه کې مې پلار ته وې ما دې پلار ته غلط اور پاسې نو استاد داسې مال ارڅ چې وې وای خو ته په غلط یې داس د دې سړي 200 سلور دیر شو تو خبر و دا د نننه سلويخ کاله مخ پلار ته اوس داغه گواہ موجود دے دا دے سیول کوارٹرو پر سرک باندھے چکم جماعت تے مولانا صاحب دا زمونگ استاذم دے اجرگا کی دیمو او فیصلہ دا دو پلاس شوی وا از دو سوا سلور دیر شپے ما ورکڑے خو پلار تمی پا جرگا کی ہوئی چھتا مولانا پلار ایمان دیتا ہوئی او غیرت دیتا ہوئی چه غلط تی پلار می ورتوایا چه دینی کمی ورتوایا دوست و اشنا چشی نو عزیزان و خدای رانی ولی یو خدای بم پریدی پا دی نکی پینده تا جلوس روو تو روڑ بلاکو پیخور کی روو تو روڑ بلاکو پا
پلانی دے کے سلی رش گنٹی ہڑتال شو بھوک ہڑتال شو بھوک ہڑتال سو سلی رش گنٹی ہڑتال خوراشی ددر تھا اڑتالیس گھنٹے ہڑتال وہ پیو ٹائم بدم رہو ہم سے اڑتالیس گھنٹوں کی بم نازمی نہ ہڑتال در باندھے سکوں پکوٹک کے دیا چوم در پسے کلپ وام پیرا پہ ادرو چی واللہ کرانا روزی چی داڑو کو پنجرہ میں نہیں رہا جس کدی سے اڑتال لسو تیاری رازی چی دنم دادا گڑے زامن بیا گلو نہ ہو رہی والا چی اڑتال کرے بک اڑتال داد پتہ مو لگا ہوئی جدا بک اڑتال رواج دے چاہو غیر تو گوری تو بدبخت ہو یو کارم دے سلی توب نہ دے یو داو داد بدری جمعی اوش بستے بچی داو دونے یو بل قسم ہن ہن جوڑ دے کہ خزی دیو کہ نر دیو زمون پا گسا کی کرایہ دار دی کرایہ دار تو کرائی کور کی اسی اتو رزے والا او دش پہ با بینڈو نو زمون پا گسا یو دوش پہ خوی دا خوب ہوئی ستم فدرے مشپا میں ورطو یلی مالی ما پاس نکلاشن کو پی خیرے او کرانی غدہ زمور کن پاس نبادر باندی دا سی فائرو کم چی چی ہر سمرہ سوا پکی مری او می یا رو چی دش پہ ڈولے رالا چی سار را کور رو تمور کرا دبلے گا ایتا خدایم حلاک کچی حلاک شا دا خدای دا قہر پلا پیٹ کے راشی کوئی مزدوریان ٹول اور در نسخا بویو نہ کھیجی اور نہ تو رز اوشو چستا سو نہ خزی سڑی گی نہ لڑا سڑی گی نہ ملکان سڑی گی نہ سچن جی دی در کی نہ دا ڈم قوم دے رو رہا اور کوئی ما پرون میں چاہتا ہے دا یاو دے جمعی مزمخ کے ورکوم دینا میں مڑا توڑ دے لری کوئی دا دی خلق دے خدای غا مری ہوئی دے دی خدای غا جنازی ہوئی دے دی خدای غا جوندی ہوئی دے دی خدای دا بوتو نا ہوئی دا شکلو نا اری او شکل تا چی گورے دا بد خنزی ویخت دے پا نور دا ایمان دا دے قوم دا مخ نا ورکش تا سو گورے پا ایمان وی چر تخیستا سڑی اخکاری اری او بوت تا چی گورے تک زیاد رنگ دے لے عبداللہ ابن عبی ابن سلول ہوا پی لگے دے لے بوتو نے خواب پا خواب دے چرتا شکل توکتا خیستا شکل دے رب دے خوشحال شو اس چیار بوت تا گورے پڑھا دے تیار رہے دس ملک دے یا دس وطن دے اب بے نظیرہ لگا خواب چی حکومت عراق اگی غریب مخر شوے دے نا خشیہو دے مولیانم خواب واخر دعوانا بلبلان وہی نعرے بلبلان وہی نعرے پسر درو کی